د خپل نبی سیرت ورته یاد نه دی پاتې شوی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صورت من محفوظه پاتې نه کو، د هغې صورت من بګړاو کړلو. د نبی علیه الصلاۃ والسلام لباس زموږ په معاشره کې نشته، هغه لباس محفوظ نه دی پاتې شوی. او څوک هغه لباس اختیار کړي نو په نااشنا نظر سره هغې ته کتلی شي، په حقیر نظر سره هغې ته کتلی شي. مونږ چې د الله سره کومه وعده کړې وه، د هغه وعدې مونږ غداري کړې ده، مخالفت مو کړې دی، بغاوت مو کړې دی د الله د حکمونو نه. مونږ د الله سره وعده دا کړې وه چې لا اله الا الله، ای الله مونږ که عبادت کوو نو صرف ستا رضا دپاره به یې کوو او ستا عبادت کوو، د بل چا عبادت به نه کوو. ای الله مونږ که د کور ژوند تېروو نو ستا د حکمونو مطابق به یې تېروو، د خپل رواج او د خپلو خواهشاتو مطابق به یې نه تېروو. اے الله مونږ که کاروبار کوو نو ستا د حکمونو په رڼا کې به یې کوو، د خپلو خواهشاتو په رڼا کې به یې نه کوو. اے الله مونږ که د اخلاقیاتو معاملاتو په درس کې ګورو نو معاملات به ستا د احکامو مطابق کوو، د خپلو خواهشاتو مطابق به یې نه کوو. او بیا مو دا وعده کړې وه چې محمد رسول الله، اے الله مونږ چې هر یو عبادت کوو، هر معامله کوو، هر یو کار کوو نو د محمد رسول الله د سنتو په رڼا کې به یې کوو. مونږ د دې وعدې مخالفت وکړو. زمونږ عباداتو ته وګوره، عباداتو کې 15 ارکان راځي: منځ، روژه، حج، زکات، جهاد. زمونږ منځونه که وګورې د ریا او د تکبر نه خالي نه دي. مونږ چې اوږدې اوږدې سجدې کوو د دې دپاره چې خلک ووایي چې ډېر دیندارې دي. مونږ چې تلاوتونه او ذکرونه کوو نو د دې دپاره چې خلک متاثره شي، خلک ووایي چې ډېر ذاکر دی او ډېر تلاوت کوونکي دي. مونږ چې روژې نیسو د دې دپاره چې خلک ووایي چې ډېر روژهدار انسان دی. مونږ چې حج کوو اول ویډیو نشر کوو چې مونږ حج وکړلو چې خلکو ته وښیو چې دا حاجي صاحب دی. مونږ چې عمرې کوو د ځان ښودنې دپاره، صدقې کوو د ځان ښودنې دپاره. نو عبادات زمونږ هغه محفوظه نه شول د تکبر او د ریا نه. معاملات اخیستل خرڅول چې کوو نو دې ته مو نظر وي چې په دې کې ماته څومره نفع ده، دې طرف ته نظر نه کوو چې دا کار چې کوم حلال یې کوم که حرام یې کوم، په حلاله ذریعه یې کوم که په حرامه ذریعه باندې کوم. د کور ژوند چې زمونږ وګورئ نو د رواج نه متاثره یو، د رواج مطابق خپل معاملات حل کوو، خپل تنازعات مو چې راشي د رواج مطابق یې حل کوو. دې ته نه ګورو چې د شریعت حکم څه دی چې دا تنازعات څنګه حل کړه، یا د کور د ژوند په باره کې ماته د الله تبارک وتعالی څه حکم دی. نو زمونږ عبادات، معاملات، اخلاقیات او د کور ژوند دا ټول د الله د حکم مخالف روان دي، د خپلو خواهشاتو مطابق روان دي.